دا سېال کې چې د حماس او اسرایل ترمن جګړه روانه ده د متحده ایالاتونو د بهرنیو چار وزیر انت بلنکن یو ځل بیا اسرایل تر روان شوې دی د امریکا د بهرنیو وزارت ویان ماټيو میلر د چهارشنبه په ورځ د بلنکن د سفر د مهم موخو په اړه ویل Secretary Blinken will travel to Israel and Jordan on Friday. د بهرنی چارو وزیر بلنکن باید جمعې په ورځ اسرائیل او اردن ته سفر وکړي د بهرنی چارو وزیر به د لمړی وزیر نتنیاهو او د اسرائیل دوه حکومت لڼورو چلوخ سره وګوري او د هغوی د نظامی مخ او د مخته د رسیدو په هدف د هغوی د پلانونو تازه حال واخلي نو مورې بعد نړیوالو بشري قوانینو په رڼا کې د ځند دفاع په اړه د اسرائیل له حق څخه د امریکا پر ملاتړ ګار وکړي او د ملکی تلفاتو د کومول په هدف به د ټولو احتیاطي ګامونو او د بشري مرستو در رسیدو په اړه زوموق پر کار بحث وکړي پختنه وشوچایه بلنکن ترکی ته همزي ملر وویل تروسه وازي دوو زایونو اسرائیل او اردن ته تا سفر تایید شوې ده د منځنی ختیځ د نور ایوادونو ترڅنګ د ترکی ولسمشر راجبته بردوغان پر غزي د اسرائیل او بریدونه غندليدي د مورې د شنبې په ورځ په استانبول کې د فلسطینیانو په ملاتړ په ویلو غونډه کې وویل چې د اسرایل لمړی وزیر یو ترهګر دی او حماس دله نه د ترهګره متحد ایالاتونو او یو شمېر نور غربي هوادونو حماس د ترهګر ګروپ ته منلای دی د دا اټلانتیک په شورا کې د امریکا په خوانی پوزي ډګروال رچ او ځن امریکا غته وویل د بایدن حکومت په محتاطانه شکل نغواړي چې په ناڅو کې خپل استراتیژیک متحدان قرطه تحریک کړي او هم غواړي چې درغوان ناتړ وکړي د ملکی فلسطینیانو د مرګوبلې پاړه نریوالې اندېخنيزیا تیږي او د جنوئي بلنکن بهر کار وکړي چې امریکا پتیر کې کړي دی لیسرائیلو بم لاړ وکړي خو په ورته وخت کې به غواړي چې په غزه کې د ملکی تلفات او د کموالي په هدف خپل عملیات هر څومره ژر چيږي پاتور سوي فکر کوم د بلنکن ام د سیمیز هدف بداوی چې ټول د ډیپلوماټیکو حل لپاره چمتوي او ک 28 د لبنان د حزب الله سوریانو او یو بل هر لو بغاړي مستقیما ایرانین په یمن کې ځواکونه حسین چې ل ایران سره اړیکلې او هڅه کوي وضعیت ایوي سیمیزه جګړه ته وغځوي د مخنیوي لپاره نظامی اقدامات پر ځای دی د ایران د بهرنوی چاروزیر د چرشنبه په ورځ په ترکیه کې لخپل ترکیسیال سر وکتل او دوه جګپړو ډیپلوماټانو وویل ورئ سوری او باقی منځنی ختیڅتا د اسرایل حماس د جګړې د غزیدو په اړه په مشترک باندې خبرو وغږیدل ترکیه د جل اوربان اڅکوی کومچی اسرایل رات کړي دی سمیع الله جلال زئی امریکا ریان جمهور رئیسه سین رئیسین د یاقن زمنده ملکمزي زیارتیتمسی پلانلنه